السلام علیکم. ښه students last time موږ ډسکشن کړی په سیستم اف یونټس باندې ما د سیستم انټرنیشنل په باره کې خبرې کړې ټیک شو. اوس موږ راځو په سیستم انټرنیشنل کې څه کوانټیټیز یې واخیستل بیسیک او د دې نه بیا نور جوړ کړل ډیرایوډ. موږ بیسیکلی هغه ډسکس کوو. بیسیک کوانټیټیز څه ته وایي؟ those quantities from which other quantities can be derived. 7 quantities چې کوم دي کنه دا یې واخیستو بیسیک او د دې نه به مزید کوانټیټي جوړیږي. دا خبره ما داسې کړې وه. In system international there are 7 basic quantities as shown in the table. ما دا خبره داسې کړې وه ګوره 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا بیسیک نمبرز دي. د دې شکلونه بدل دي او دا په خپله د چا د کمبینیشن نه دي جوړ، خو د 9 نه بعد چې شروع شي داسې چلو کې 1 او 0 میلاو کې 1 او 1 میلاو کې 1 او 2 میلاو کې 1 او 3 1 او 4 او په دې طریقه روان دی. بیا 2 1 2 2 2 او 3 په مخه ځه د دې سر نه دی معلوم دا بیا انفینټي ته تللی دي. نو اصلیت کې د 0 نه والا تر 9 پورې دا بیسکس نمبر دي او د دې نه بیا نور جوړ شوي دي. دغه خبره ما دلته ولیکله چې those quantities from which other quantities can be derived دې ته موږ basic quantities وایو. In system international there are 7 basic quantities په system international کې 7 basic quantities دي as shown in the table. اوس ته دغه quantities چې کوم unit دي ته basic unit ویلی شي. the unit from which other units can be derived دا غ unit چې دی نه نور unit جوړیږي. In system international there are 7 basic unit. د length لپاره څه دی؟ میټر. د mass لپاره څه دی؟ کیلوګرام. د ټایم لپاره څه دی؟ سیکنډ. د thermodynamic temperature لپاره کیلوین. د electric current لپاره امپیر. د amount of substance لپاره مول. د luminous intensity لپاره CD شو. اوس د دې دا ډیفینیشنز دي دې ته خیر ضرورت نشته، ستاسو بوک نه دی کړی، دا خو ما د انټری ټیسټ وړو دپاره کړی دی. اوس راشي derived units څه ته ویلی شي؟ derived units those quantities which have been derived from the basic quantities. derived quantities هغه دي کوم چې د بیسیک نه جوړ شوي. they can be obtained دا موږ حاصلولی شو by multiplying and dividing basic quantities. موږ به بیسیک کوانټیټیز د یوه بیسیک کوانټیټي به راوالو په بل بیسیک کوانټیټي به ډیوایډ کو، دا به موږ له derived unit جوړ کړي. موږ به یو بیسیک راوالو دې له به ضرب ورکو په بیسیک کې، دا به موږ له derived quantity جوړه کړي. نو ما ووی چې بیسیک له به ته ملټیپلیکیشن او ډیویژن ورکې نوي کوانټیټیز به جوړی. نو ایډیشن اینډ سبټریکشن. ایډیشن او سبټریکشن به پکې نه وي. تاسو داسې نشئ کولی چې بیسیک پلس بیسیک او دې تاله درکړي derived quantity. داسې به نه وي ښه. Okay, give you the derived quantity. derived unit څه ته ویلی شي؟ د دې derived quantities نه چې کوم unit راوځي the units which have been derived هغه unit چې کوم derive شي from the basic unit the basic unit ونه they can be obtained by multiplying and division. the unit به هم په division او multiplication نه راوځي. no addition او no subtraction. تاسو به همیشه په unit کې دا لیکئ ګوره ښه meter divided by second, meter per second square, newton per coulomb. تاسو به چېرته داسې نه لیدلی چې meter plus second, meter plus second square او newton plus coulomb. تا به دا چېرته نه لیدلی. derived quantities کې وګورئ لومړی ما velocity واخیستو، displacement by time ته ویلی شي، displacement length دی او time خو دغه time دی. دوه basic quantities divide شو تاله نوې quantity جوړه کړه velocity. acceleration څه ته وایي؟ velocity by time ته. velocity د څه برابر دی؟ د length over time. دا time به کته راکوز کړي نو length divide by time into time. درې basic quantities راجمع شو تاله نوې quantity جوړه کړه acceleration. force د څه برابري؟ د mass into acceleration. acceleration د څه برابري؟ د length multiplied by time into time. چې دې څلورو له ته ضرب ورکړي څلور quantities راجمع شو تاله force جوړ کو. work څه ته وایي؟ force into displacement. د force لپاره دا شو او displacement ته په ځای باندې څه ولیکه؟ length. 1 2 3 4 5 پنځه راجمع شو تاله نوې quantity جوړه کړه. نو دا زموږ سره څه شو؟ derived unit شو. دې ته وګورئ. د velocity unit د length په ځای باندې ولګو میټر او د ټایم په ځای ولګو سیکنډ. نو میټر پر سیکنډ. د length په ځای ولګو میټر، د یو ټایم په ځای سیکنډ، د بل ټایم په ځای سیکنډ، میټر پر سیکنډ سکویر.
د ماس په ځای کیلوګرام به شي، د لینث په ځای به میټر شي، او ټایم سیکنډ نو کیجی میټر پر سیکنډ سکویر کوي ته چې موږ په جمع نیوټن وایو. ورک ته وګوره د ماس په ځای کیلوګرام شو، د لینث په ځای میټر شو، د لینث په ځای میټر شو، دوه ټایمونه دي نو سیکنډ کیجی میټر سکویر پر سیکنډ سکویر کوي ته چې موږ جول وایو. ٹھیک شو. دا زموږ سره د derived quantities. derived quantities in units. area زموږ سره derived ده. volume زموږ سره derived ده. velocity زموږ سره derived ده. acceleration derived ده. unit area. angular velocity derived ده. angular acceleration derived ده. density derived ده. momentum derived ده. mass into velocity. moment of inertia derived ده. force derived ده. pressure derived ده. energy derived ده. impulse derived ده. surface tension derived ده. او moment of force derived ده. electric charge derived ده. current density derived ده. magnetic induction هم derived ده. ها بیا څه داسې derived quantities دي چې هغې یې باقاعده د ساینسدانانو په شان نومونه ورکړي. ویټ ته په W ظاهریږي جو نیوټن، او نیوټن برابر دی کیجی میټر پر سیکنډ سکویر. ورک ته په ورک ظاهریږي په W باندې، یونټ یې جول دی، جول د دې برابر دی. مومنټم پی دی نیوټن سیکنډ. انرژي په دې ظاهریږي جول د کیجی میټر پر سیکنډ سکویر. فورس ته نیوټن دا ویلیو ده. پاور واټ دی، د پریشر پاسکل دی، د ريزسټنس اوم دی، د الیکټریک فیلډ نیوټن پر کولم، او سپرینګ کانسټنټ نیوټن پر میټر جو. دا بیسیکلی ډیرایوډ یونټس دي. ښه